معزز و محترم او زما ډېرو زیاتو درنو او خوږو مسلمانانو وروڼو، ما آیاتونه د الله تعالی د کتاب مقدس او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زبان مبارکه وینا وکړه. په دې آیات کې الله تعالی د مؤمنانو او د مسلمانانو د عدم علم او د عدم عمل او د عدم ذکر بیان کوي. الله تعالی فرمایي ومن اعرض عن ذکری، چا چې اعراض وک زما د ذکر نه، د قرآن نه، د علم نه، د تعلم نه، د نفس ذکر نه، فإن له معیشة ضنکا، نو نه د لپاره به په دنیا کې نه لړ تنجنګ راغلی وي. ونحشره یوم القیامة اعما، او د آخرت پر ورځ باندې به دا سړی مونږ زجرن، احانتن، استهزاءن او عذابن سره د دې نه چې دنیا کې سترګې راغلی او پر ورځ د قیامې به الله تعالی د ړندو نه پاسې سره د سترګو نه مې کار نظر نه کوي. حدیث کې راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي کاد الفقر ان یکون کفرا، قریب دا چې دا غریبتیا او قریب نه چې دا فقر د انسان د پاره د کفر ذریعہ وګرځي. دویم حدیث میں د اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې حق خبر کول او د امت مسلمه او په حضور صلی الله علیه وسلم په امت باندې ترحم کول دا د ایمان د علاماتو علامه ده، او چې څوک په امت باندې نه خفه کیږي او حق خبره نه کوي، نو دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې کلمت الحق عند السلطان جائر افضل الجهاد، دا کلمت الحق عند السلطان جائر ده د امت ته حقوق متعلق پا د چانه یرانه کې او ترحم بکې او شفقت پکې د امت سره الله تعالی وستا دین او دنیا او آخرت ټوله د خیر جوړي. معزز و محترم، منگا مسلمانانی والحمدللہ او په اعتبار د اسلام سره زمونږ د وس مناسب دا کوشش راغلی چې زمونږ آخرت خشي او دنیا کو دو درې ورځې وي او تیر شي، خدا که خطر شو خدای الله تعالی تیر کی، تاسو ته مزید وګځي وای که په مزود وګځو کې تیر شو سره د ایمان نوم خدا او قبل فرض د تکلیفونو او د مصیبتونو او د امتحاناتو سره تیر شو، نو خیر دی دا به تیر شي، خو اصل مقصد زمونږ دپاره آخرت راغلی. حدیث کې راځي، صحیح حدیث دی، الدنیا مزرعة الآخرة، دا دنیا د آخرت دپاره یو کیتی راغلی دی، یو پټی راغلی دی. د دې دوه درې معنی دي. یو معنی د دې دا راغلی ده چې دلته سر یې بي نو هلته بی، دلته چې څه کري نو هلته به ریبي. ستاسو خو ټول زمیندار خلک یې چېرته داسې شوي دي چې وکرئ غنم او لوت یې د جوارو کوئ، یا وکرئ جوار او لوت یې د غنمو کوئ. دا خو میرآباد کې زما په خیال باندې نه کېږي، که کېږي ستاسو په دې علاقو کې نه کېږي. څه چې کري هغه به ریبي، نو چې څه کري هغه به ریبي. نو چې دې دنیا کې د څه وکرل پټي کې چې د څه وکرل همغه شی به ریبي. که د ایمان کشت یې وکړو، که د ایمان فصل د ځان له تیار کړو، نو د ایمان ریبل نفع بدل الله تعالی درکړي. که د نیک عمل کشت او د نیک عمل فصل د تیار کړو، نو الله تعالی به د نیک عمل خیر او برکت تا ته په آخرت کې نه درکړي. او د بدعملین او د بی عملین او د بی ایمانین د الله سره د ما په امان کې اوسال. یو معنی دا ده. یو بل معنی راغلی ده، هغه بل معنی د ما خوښه ده. هغه بل معنی دا ده
چې تاسو ګوره کور جوړوئ، تاسو چې کله ځمکې والے خلک ټول تقریبا بار وتل، د کورونو نه د کلو نه بار وتل، نو پټي کې کور جوړوئ. تا پټي کې کور جوړ کړی دی، نو چې پټي کې کور جوړ کړی دی نو یو د کور دی او یو د پټي دی. نو دا بنیادونه چې کني نو دا په پټي کې کني او کو دا په کور کې کني، په پټي کې کني. بنیاد چې سړی کني نو په پټي کې کني، کور چې جوړي نو په پټي کې چې جوړي نو بنیاد په پټي کې کني او کو د کور کې. یعنی ته چې اوس دا کور خیسته جوړی، یو بل مثال به درکم، کور چې کله جوړ کړه مزیدار خیسته او ټایل پکې لګې، نو په دې کور کې ټایل لګې او په پټي کې ټایل لګې. ټایل په څه کې لګې؟ په کور کې. اوس کو چېرته یو قمقل زمیندار یو 2 جریبه ځمکه ده او هغه قمقل زمیندار 2 جریبه ځمکه ده او دې لاړ شي او په دې پټي کې نه مزیدار ښایسته ټایل ولګوي په پټي کې. ښه نو چې په پټي کې د ټایل ولګول نو ګوډ به څنګه کې، نو چاري به څنګه کې، نو ګوډ او چاري خو پکې لاړه ختمه شوه، ځکه پټي کې خو تاسو ولګول ټایل ولګول که نه. نو چې پټي کې د ټایل ولګول نو یو پکې نه کېږي، نو چې پټي کې د ټایل ولګول نو ګوډ پکې نه کېږي، چاري پکې نه کېږي. ستا د ټایل د لګولو دپاره یو ډېر ښکلي ځای دی، هغه ستا دا کور دی. کور کې تکړه شه، ځان له مزیدار ښایسته سټایل کې ماربل ولګوه. او په پټي کې خو بیا نه لګیا، بیا خو تماکو نه کېږي که نه. ما په خبرو پوهېږې که نه، ټماټر پکې نه کېږي، تماکو پکې نه کېږي. نو د ماربل د لګولو ځای څه راغلی دی؟ دا کور دی. د ماربل د لګولو ځای دا څه شی دی؟ کور دی. د سیمټو د لګولو ځای څه راغلی دی؟ دا کور دی. او چې د کور سره د خوا ته پټی دی نو نه به پکې ماربل لګې او نه به پکې سیمټ لګې او نه به پکې شټرنګ کې او نه به پکې لنټر اچې. که لنټر دی واچو، شټرنګ دی وکړم، ماربل دی ولګو، نو دا پټی دی د کار ووته. ګورې اوس زما په دې خبره کې تاسو لږ پوه شوي یې، نو اوس هم بل طرف ته بوځم. څنګه چې کور ځان له مزیدار جو. اوس کو چېرته ستاسو د ټولو کور ښه خوښ دی که خراب هم خوښ دی؟ ښه هم خوښ دی. اوس کو یو سړی راولګېد د 11 روپو ماربل یې راوړل ځان له او دی په پټي کې ولګول. پټي د یو سر نه د بل ځای پورې ټول ماربل که سب ښایسته مزیدار ماربل. او دا کور یې چې هسې سقا پروت راغلی راساسي، پاسم ماربل نشته، ښکته ماربل نشته، د ناستې او نه پاستې ځای نه دی راغلی او په پټي کې ماربل لګولی دي. نو دا سړی خو یاد دی که قمقل دی وایه که نه؟ قمقل خدای دې کور روان که، کور دې روان شه. ماربل دپاره ځای مزیدار څه شی دی؟ دا کور دی. هغه د کور ماربل دی راواغستل په پټي کې دی ولګول. نو چې په پټي کې دی ماربل ولګول نو کور دې ځان له خراب کو، پټی دې ځان له خراب. پوهېږئ که پټی دې ځان له خراب که، ځکه ماربل دې په پټي کې ولګول او کور دې خراب شو، ځکه د کم پټي ماربل د کم کور په ماربل چې په پټي کې لګی ته هغه چې تا کور کې لګول نو کور به دې ښایسته شوی. اوس چې په دې مثال پیښ نو حدیث کې راځي الدنیا مزرعة الآخرة، دنیا د آخرت لپاره پټی راغلی دی. په دې کې ماربل مه لګوه، ماربل کور کې ولګوه او کور دې څه راغلی دی؟ جنت راغلی دی. ماربل کور کې ولګوه، کور دې جنت راغلی دی. لنټرې کور کې واچوه، کور دې جنت راغلی دی. لوی لوی عمارتونه ځان له کور کې تیار که، کور دې جنت راغلی دی. او دا پټی چې څونه شړ وي او څونه خراب وي او څونه کچه وي نو دا د پیدې راغلی دی. زما په خبر وپوهېږي، پټی چې څونه کچه وي او څونه د خاورې ډکي او څونه پوست وي او ماربل دې پکې ونه لګو نو دا پټی تا ته پیدا درکړي. دقه شانتې دنیا راغلې ده. ګورې په دې دنیا کې به ګورې په دې دنیا کې به د خپل وس مناسب سره محبت په د دنیا سره نه کوې. څه به نه کوې محبت. اوس دنیا مونږ دا نه وي چې بس بده ده او نه به یې کوې او نه به یې ګټې او ټک او ټوک کو. ته به وایې چې ما خو 2 زامن سعودي ته لېږلي دي، هغه سره به څه چل کوم، هغه اوس راغواړم ما پس نه مه راغواړم. دا خو نن سبا او 1000 روپۍ خو نن سبا صرف بیل راځي. دا مې لا کم وږي ښه چې څوک بجلي نه غلا کوي او چې څوک غلا کوي بس خو باچا دی نو باچا دی. او چې څوک یې غلا نه کوي نو 1000 3000
اسرافیل جزیه ته پرون تللی وم 70,000 روپۍ زما په شبیر بابا راغلی نو بابا شبیر باز 70,000 روپۍ خو د غریب تنخواه نه راغلی نو چې 70,000 روپۍ تنخواه نه راغلی او 70,000 روپۍ بل راشي که نه نو د وړو سره به څه کوي نو د چاو سره به څه کوي نو د ګیس سره به څه کوي نو د ماشومانو د پیسونو سره به څه کوي نو موږ تاسو د دنیا نه منې کوو دنیا وګټئ مزیداره ښایسته حلالې وګټئ ګوره قیدونه لګوم ښه مزیداره ښایسته حلالې وګټئ خو دا یاد ساتئ چې مقصود نه دی راغلی څه نه دی راغلی مقصود نه دی مقصود زمونږ څه راغلی دی آخرت خو سره د دې نه چې آخرت راغلی د انبیو یو عجیبه دعا ده دعاګانې 3 قسمه دي ښه یو دعا دا ده چې سړی بس صرف آخرت ته انخلي اللهم ربنا آتنا فی الاخره هسې مثال وی یا الله آخرت راله راکړي یا الله ښه دعا ده ښه دعا ده بس وایي یا الله آخرت راله راکړي دنیا کې به ګورو دا د لویو خلکو دعا ده د چا د لویو خلکو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته راغی نو د حضور صلی الله علیه وسلم ډېر لوی شان دی زه به تا ته څه ویم چې څونه شان راغلی دی زما دا عقیده ده که منې که نه منې ستاسو خپل ښکار دی 2023 پاکستان چارستان دی ستاسو خپل شان را تاسو خپل خطبه ده خو د حضور صلی الله علیه وسلم باندې الله تعالی د علومو داسې باران کړی دی چې د دنیا او د آخرت ټول علوم الله تعالی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زما عقیده ثابتولی هم شم الحمدلله دا قوت مال الله را کړی دا طاقت مال الله را کړی چې په قرآن او په سنت او د فقهاو په ادله او د کلام په ادله ثابتولی شم چې الله تعالی یو عظیم الشان علم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نور کړی دی چې د دنیا په سر باندې د یو کس علم نه چې د ټول مخلوق علم را جمع کړي دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نشي رسېدلی زرقانی کتاب دی تاسو ته مې ویلی دي که نه زرقانی مالکی دی یو زرقانی علی الموطع دی یو زرقانی علی المواهب دی یو زرقانی علی مواهب الجلیل دی دا مالکی دی زرقانی نقل کړی دی وی د حضور صلی الله علیه وسلم د علم او د عقل او د نور انسانانو د علم او د عقل مثال څنګه دی نسبت یې څنګه دی وی نسبت یې داسې دی چې د دې ټولې دنیا د آدم علیه السلام نه راواله تر اوسه پورې او د اوس نه راواله تر د اخره پورې د دې ټولې دنیا د ډاکټرانو د مولیانو د امامانو د ټولو انبیو علم را جمع کړي نو دا د شګې یوه ذره راغلی ده د شګې یوه ذره او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم علم د ټولې دنیا د ټولې شګې چې را جمع کړي نو دونه علم الله تعالی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله یوازې د تنګي د دې خوړ دا شګې به مو نه شمارې که شمارلی شي وایي که دا ټول تنګي راغونډ شي او د تنګي د خوړ دا شګې وشمارې د نیر کې چې څونه شګه ده که نه دا وشمارې 500 کاله به تېر شي تاسو تنګیوال به د تنګي شګې ونه شمارې بیا لاړ شي خیشکو ته د الله ورسوانو هسې خبره کوم که خیشکو ته چې ورسې نو د خیشکو دی خوا خلک ټرکونه او چې نظامپور ته ورسې او بیا اخوا ورسې نو د خیش د شګو غرونه دي او بیا صحرای تر راشو په دنیا کې یو بر د شګې یو لوی 3.5 زره میله باندې یو علاقه ده صحرای کبرا یا صحرای اعظم ته وایي د ټولې دنیا شګې به د چا شماري دون علم الله تعالی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو سره د دې نه چې دا دون عظیم الشان علم الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم له ورکړی دی که نه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بعضو اشیاو کې حضور صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه منورې ته راغی خلکو به تعبیر النحل کو څه به کو تعبیر النحل پیژنې او زه د دې څه معنا دا په دې هر بوټي کې نرم وي او خزم وي دا تاسو ته پته نه لګي خدا چې دا څوک د باغوانان چې کار کم کوي دا باغوانانو ته پته لګي په هر بوټي کې نرم وي او خزم وي د دې مثال دا دی چې ښه غټه کجوره به ګل بوکي او بیا ښه غټه کجوره به ګل بوکي او میوه نه نیسي او یو وړه کجوره به یو ګل بوکي میوه به نیسي دا چې میوه نیسي دا ښځی او چې دا میوه نه نیسي نو دا سړی وي ګلو کې خو سړی وي ښه بیا داسې چل راغلی چې دا کم سړی په کم فن کې مشهوري
هغه ته پته لګي دا چې ته لاړ شي دغه ته بلوچستان ته لاړ شي یا بالفرض غټې باغونه دي د قجورو یا سعودي ته لاړ شي. سعودي کې چې بیا قسم ته لاړ شي نو هم چېرته قسم اورېدلی هلته چې لاړ شي نو هغې خپل کاریګران دي داسې ګل راوالي نن سبا خو سپریم دي خو ګل راوالي ښځه او نر پېژني ښه د دې سړي نه دا ګل راوالي او په دې دغه باندې وخي په دې ښځو باندې وخي نو چې دا ګل د دې سړو په دې ښځو باندې وي نو فصل یې زیات شي لکه څنګه چې چرګ وي او هغه د چرګو سره ګرځي نو چې خاکي اګین اچوي نو بچي نه راوړي او چې یو چرګ دې ورسره پرېښوده نو بیا بچي راوړي اګې اچوي خو هغه اګې بچي راوړي چې کوم خاکي نه وي ګورې پېږې په نو خو پېږې کا نو مدینه منورې ته چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی نو د مدینې د خلکو به تعبیر النحل کو دا ګل به راواغس د دې سړي دا ګل به راواغسته په دې ښځو باندې به یې وښه راوښ دا داسې د توکل خلاف و تاسو ورته توکل وایي دا داسې د توکل خلاف نو حضور صلی الله علیه وسلم وی دا تاسو کوئ یا د الله پیغمبره دا خو موږ د دې سړي دا څانګې په دې ښځو باندې وښو د ښځو دا څانګې په دې سړي باندې وښو چې سړي د ښځو سره یو ځای شي او ښځې د سړو سره یو ځای شي نو د بجلیګر ملا خبره خو راته بیا یاد راکړه نو بس خامخا آبادي به بیا چېرته 24 کروڑ ته به بیا رسېږو نو بیا دا ما 24 کروڑ ته مراد دا دی چې بیا له قجورې زیاتې شي ویې پرېږدی سړي قجورې زیاتې روایت بالمعنه بس توکل په الله وکړې بس پرېږدی او وی پرېښودل د معشوقۍ خبره وه چې پرېښودل په هغه کال باندې فصل نیم غوټ خراب راغی فصل څه راغی خراب راغی ترمذي ابو داود ټولو نقل کړي فصل چې خراب راغی خلک ګیلې لراله لکه د دې مثال لري چې اوس مونږ چېرته لاړ شو او دې خلکو ته وي چې داسې ټیپر کراو داسې بادرنګ کراو داسې ټماټر کرا او اسلام خان ته وي چې ټماټر کرا کنه لکه بس داسې کراو دې خپله طریقه پرېږدي د ملا په طریقه روان شي او ټماټر خراب شي نو دې ما ته خامخا استاد کینی چې یا مولا صاحب خدای دې ښه کړه پیر صاحب مبارکه ټماټر مې ستا په طریقه باندې وکرل فصل مې خراب شوی دی نو خلک راغله یا د الله پیغمبر زموږ په نیم فصل خراب شو حضور صلی الله علیه وسلم مته مالی ولی دنیا زما ستاسو د دنیا سره څه کار دی خو ما ته یو مشوره درکړې وه که منلې مه منلې به او که نه مه منلې څه د دنیا خبره وه څه د آخرت خبره خو نه به منله که نه نو د انبیاو کار د دنیا سره یې نه هغوی دعاګانې صرف د آخرت کوي لوی خلک څه مې نه ته وویل لوی خلک او چې کوم دا ډېر د مردار بچی وي که نه نو دا صرف دنیا او کعبې سره یو سړی ولاړ دی کعبې سره او کعبې سره دعاګانې کي دا شی نن سبا راغلی دی هر چاته پته ده نو کعبې سره دعا کوي اللهم اعطني الفلوس اللهم اعطني الفلوس اللهم اعطني الفلوس پولیس تاسو نه پوهېږئ پولیس دلته نه وایي دا تاڼه کې چې دی ته پولیس نه وایي ښه پولیس پیسو ته وایي نو اللهم اعطني الفلوس څوک ورته وایي د آخرت سوال کوي آخرت سره به ګورم اللهم اعطني الفلوس ابیلګر مولوي صاحب وایي زموږ سره یو ښځه وه افریدی وه افریدیه ته خپلې ژبه کې خبره کوه کلمې عقل نه کوه د دوی یو ځان له مور دی که د دوی مور دی واورېده الله دې ته په امان کې اوسات نو یې افریدی وه افریدی وی سود به کوي دا خلک په ته راغونډ شو چې ترورې ولې سود کې ایمان دې خراب که بجلیګر ملا وی بوډۍ راته وي چې ایمان خری واره څه شی ایمان خری واره نو بعضې خلک وي ایمان خری واره دلته زموږ د کلي کې یو سودي و او هغه سودي په سود باندې چاله پیسې ورکړې وې دا ما سره په خپله تېره شوې ده سودي په سود باندې پیسې ورکړې او پیسې ته بیا ډبل تربل غوښتې هغه خلک غریبانان خلک وایي مفتي صاحب موږ سره لاړ شه دې سړي ته سوال وکړه چې دا د سود پیسې راته پرېږدي نور به وله ورکړو اصل به ورکړو د سود پیسې به ورکړو هغه سړی په څه زمانه کې بس سودي کوو داسې زموږ د اخوا پړانګر علاقې ته څه زمانه کې اوسېده چې زه کله ورغلم کېناستم مته نو ما ته وایي مفتي صاحب څه له راغلې معراج صاحب مونږ خو دې سړي متعلق راغلي د دې د علاقه کې اوسېدا خواته راپورته بیا به یې راته وویل مې موږ ته دا سړی خو ډېر غریب دی او تا پې دا موټر سایکل او دا ګاډي دې پې شپږ وته او لس ته ورسول دا یو ګاډي دا پرېږده دا خو غریب سړی دی که دا ځان نه چې دا پلار هم خرڅ کړي تا الله پیسې نه درکوي تاسو عجیبه جواب یې راته وکړو موږ ټوله ډله ناست وو وایي ما د ده دپاره خپل خیرت د سکروټو جوړ کړی دی
وی ما د دې دپاره خپل آخرت د سکروټو جوړ کړی دی، نو ما آخرت خپل تباه کړی دی، نو دا پیسې چې دنه وانهله به خو زه غرق پر کړم مولیانو، آخرت مې غرق پر کړو، پیسې مې مالده راکړې، ما له خپلې پیسې راکړې، ما آخرت د ډمبرو لرګی کړی دی. و کور دې روان شه. سوچ وکړه، ته سوچ وکړه چې یو سړي ته ښه پته لګي، بیا به ته زه ویم چې دا څوک و، ویم یې راته چې دا څوک و، صفا سوتره خبرې وکړې. وایي ما آخرت د ډمرو لرګي کړې، ما له خپلې پیسې راکړې. دا الله دې موږ نه داسې روپونه په امان کې وساتي. هاي هاي چې کروړونه اربونه وي که نه، خو چې آخرت پې زما او ستا خرابېږي، الله دې موږ نه داسې روپونه په امان. د انبیاو دعا سوي دا خو وخت برابر دی. دا ولې د انبیاو دعا سوي دا ټیک ده. د انبیاو دعا سوي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه، یا الله دنیا کې مراله خیر راکې، خو آخرت کې نه. د دنیا دا خیر ده، ما خو یې د به ډېر اوږد تقریر کوم. د دنیا خیر ده ته د دنیا خیر څه ته وایي؟ د دنیا خیر دې ته وایي چې دا نه دی چې دا عشري صرف زما خان ته او زما نواب ته او زما ډي ای جي ته او زما ډي سي ته او ایم پي ای ته ایم این ای ته ولګي. هغوی د قام له څه کوي؟ خیر سوچ پکار دی که نه. زما پر یې خبرو سوچ وکړئ که نه، زما پر یې خبرو قومه لږ سوچ وکړئ، خو نه کوئ پې تاسو لا خوار وزار خوښ یې ګورې ښه. تاسو له ستاسو دغه کرسۍ خاوندان څه کوي؟ صرف پیسې د نه خوري. ته د دین کار دله کوي؟ یو وایي چې ستا ایم پي ای، ستا ایم این ای، ستا وزیر اعلی، ستا وزیر اعظم ما ته چېرته الحمد ښیي، قلخو راته ښیي، تسبیح راته ښیي، مونځ راته ښیي او داسې کوي. بس خوري دي په بنګله کې دې ناست دي چې ما ته په بنګله کې ناست او ما ته مونځ او داسې کوي. الله خو دې یو شپږ بنګلې نصیب کړي، خو د هندو بچی هم نشي کولی که نه. کولی شي وایه ستاسو د ټولو د بجلۍ دا کوم سیسټم چې شروع دی، په دې کې په زرګونو په لکونو مفت بجلۍ خلکو له اخوا روان دي. او دا کم ستاسو دا پټرولو باندې چې دا کم مفت، حیران به په دې شي، حیران به په دې شي، حیران چې د چا 800 دیاړي ده، 800 دیاړي ده، هغه په 300 روپۍ پټرول لري. او چې د چا چې 15 لکو روپۍ تنخواه ده، ګپ ته نه لګو، نه هغه ته 400 لیټر خو مې لا کم وي، 1000 لیټر هغه ته حکومت مفت ورکړي. کور دې روان شه، د هغه خو 15 لکو روپۍ تنخواه ده، 1 لک روپۍ که چېرته په دې پټرولو باندې ورکړي، کور یې نه خرابېږي. نو د 1500 روپو د دیاړي مان نه، د 1000 روپو د دیاړي مان نه 300 روپۍ سره ټیکسونه لري، او هغه ته 400 او 1500 او 1000 لیټره مفت ورکوي. نه دا د دې قوم غوښې خوړل دي، ور یاد ساتئ. ما نه مه خفه کېږي، زه راته حقه خبره کوم که منې ویې منېږي نو ستاسو خپل کار دی. یو 80,000 روپو ته خو د باندې ورسي، خو سوچ وکړه. خلک وایي یو پاکستان او 2 پاکستان، زه وایم یو نه یو دی او نه 2 دی، 15 پاکستان یې دله جوړ کړي. د عدلیې ځان له پاکستان، د کرنلانو جنرالانو ځان له پاکستان، د ایم پي ایګانو د ایم این ایګانو ځان له پاکستان، د کوم د هر دفتر ته چې ورشي نو یو فرعون پکې نه ناست دی. ګورې خفه کېږي مه ګوره، هر دفتر کې مو سټې داسې نیغ وي، ته به وایې چې سریه پکې نه نوتې ده. خفه کېږي خدای ګوري، تاسو ما نه مه خفه کېږئ، حق ته بیانوم. دا سټې داسې نیغ وي، داسې نیغ ته به وایې سریه پکې نه نوتې. کور دې روان شه، میلمه راغی، ستړي مه شي ورته، قاري صاحب دی، عالم دی، هسې غریب دی، سپین ږیری دی، پښتون دی، ستا له قام دی، د علاقې مشر دی، ورته کښېنه په کرسۍ باندې. قسم دې کو په دې دفترونو ته زه یو دفتر ته تلم، یو سنډا پکې نه ناست و، الله هلاک یو سنډا رسول خان. دا خلک پېټرول پیژني، دا مومند ایجنسۍ د یکه غونډو دغه څه نوم یې و، ډیپټي و، رسول دونه شی و، دونه غټ. ما وی دا پکې څه بلا ناسته ده، قسم دې ته حیران به شي. ما 3 راجمع کړه، په کرسۍ نه ناسته، او دا سټې نه د سړیتوب نه خبر، نه د دین نه خبر، نه د اسلام نه خبر، نه د پښتو نه خبر، نه د رواج نه خبر، یو مطلق حمارګل ناستو. دا یاد ساتئ، قسم په الله چې مطلق حمارګل. او دا ټول دا زمونږ د غټ غټ ملکان نو دوی به دې شي داسې لکه د پیشوګۍ، داسې د پیشوګۍ به هم ما لیدلي وو که نه، د پیشوګۍ غوندې به ورته داسې ناست وي. دا دلته چې را بدماشان دي، داسې د پیشوګۍ غوندې به ورته ناست
خدای دې غرق کا دا وردي به درنه لاړه شي او دا کرسۍ به درنه لاړه شي څوک به راته بیا ستړي مشي نه وایي څوک چې خیرات کوي ستا نوم به هم نالي چې څوک ورته وایي چې هلکه رسول خان راوله وایي کور دې ته رسول خان راشي هغه ته ولیونه ویل پرې ښه پرې پوهېږې که مقصد مې دا دی هر دفتر کې د فرعون ناست دی که نه جنجال دا دی هر دفتر کې د فرعون ناست راغلی دی هر ځای کې د چا چې څونه وس کېږي د خپل وس مناسب سره دا قوم لوټي خفه کېږي ما لوټي که نه لوټي که نه مقصد زما دا راغلی دی مونږ د چا بدې نه وي نه د چا ښه وي خو ستا ګاونډ کې ستا ډالر ورسېد 300 ته او ستا ګاونډ کې د غریبانانو حکومت دی او خلک یې تسلیموي هم نه او د هغوی پیسه راکوي شوه د اویو نه او د اتیو نه تقریبا 80 ته ولې وجه سره تا ته پته ده زما اشرافیه پېژنې غټ نه دونه خېټې چې ما تا پکې راځو دوی ته چې کله ډوډۍ کېږي که نه دا چرګان او دا یو قوم چې د صدر حوس او د وزیر اعظم حوس د چیو خرچه 49 کروڑ روپۍ راغلي وي نو هغه به څه طریقې کې وایې که نه 49 کروڑ نو چې 49 کروڑ صرف د چیو زما خرچه ده د وزیر اعلی حوس او د وزیر اعظم حوس په دې اوس چې دا چا ځان ته علاوې چې موږ زبرګان یو په دې حالاتو کې نو دې کې ما ولیدل هغلته ناست دي ملنګان بس چې دال ته څه خورې نو زه به هم خورم ښه او چې زه څه خورم ته به هم خورې چې زه څه خورم او ته خورې او چې ته څه خورې زه خورم بس خبره لاړه ختمه شوه چې زه چرګان خورم او تا لپاره دال خورم دا خو اسلام نه دی راغلی که دا اسلام یې ما ته وویل ماړه الله دې خیر کړي بس خدای موږ خو دونه تنګ شوي ما دې ملګرو ته وویل زه خو ځم افغانستان ته تختم اوس یې نه شي هلته مو ویوډبئ جنجال داري خدای ملګرو ته مې وویل ځم افغانستان ته تختم وی ولې تختې ما یې ځکه تختم چې غرق پرک شومه په د قرضونو نه ډک شومه د قرضونو نه ډک شومه دونه پیسې را باندې د قرضونو راوړې دي د دې عمارتونو د مدرسې مې زه خو ځمه افغانستان ته تختمه چېرته په کوټګۍ کې به ناست یم او دا به جمعات امامتي به کوم چېرته مفت امامتي به کومه څه خوراک خو به راله دلته خو جنجال دی قسم دی نه جون خو به هم د شریعت حکومت ته لاندې راغلی وي که نه چېرته په اسلام کې به هم خو سا راتېرې چې لکه د اسلام نظام راغلی دی او سام پکې واغسته نو مې غوړ تختمه افغانستان ته اوس چې خبر شو وی د افغانستان او د پاکستان جګړه شروع شوه مې زه دې تاسو یا لکه خدای هم غرق نه کا کافر ته کافر ته نیغ شي تاسو په خپل منځ کې ونښتئ د افغانستان او د پاکستان جګړه په څه باندې کېږي ولې څه چل دی کافر یې دواړه یو هندو دی بل مسلمان دی ستا جګړه په څه کېږي غلط کار کې چې څوک یې کوي ور یاد ساتئ که پاکستاني کوي که افغانستاني کوي که هغوی زیاتې کوي که دوی زیاتې کوي امت ته به شرمنده ولاړ یې محمد رسول الله ته به شرمنده ولاړ یې ور یاد سات یو مسلمان چې بل مسلمان وجري حدیث کې راځي کلاهما فی النار دواړه په اور کې نه راغلي دي ور یاد ساتئ تحمل وکړئ صبر وکړئ د مسلمان سره د مؤمن سره د دنیا د چارو د وجې نه د مسلمان قتل ونه کړئ ګورې دا یاد ساتئ نو جنجال وي پیښ شو اوس راوي هغه تورخم بارډر مې زه بس خپل کلي کې ښه راغلي خو الله دې راته دا ستونزې ستاسو اسانې کړي ګورې مونږ خو کو یو خېټه ده نم بچشته نم رسیشته هسې خبره کوم خو خدای ګوره دې غریبانانو خیال چې وکړو نو تکلیف راغلی زه الله دې خیر پکې واچي او الله نه به دعا کوو دعا ډېر ښه شی دی افغانستان کې دعا کېږي افغانستان کې د شریعت نظام دی د یو ملک قرض پکې نه نشته د یو ملک قرض پې نه نشته نو د دغې د وجې نه الله ولا خیر ورکړی دی انشاءالله ښه زه الله دې خیر و برکت ستاسو نصیب کړي دا وطن هم الله تعالی د غلو نه په امان کې وساته خو د هر قسمه غلو نه دا یوازې نه چې څوک په خولې وایي چې غل او بیا له ټولو زیات غټي نه غلي نه دا د هر قسمه غلو نه الله په امان کې وساته او چې څوک په اخلاص دی هغه د الله تعالی په دې وطن کې اوچت کړي چې څوک بې اخلاصه دي هغه د الله تعالی تباه او برباد او دا پټرول د الله ارزان کړي دی وطن ته د الله خیر پېښ کړي د شریعت نظام دی الله راولي د دین او د اسلام جنډه دی الله اوچته کړي او د دې غریبانانو امداد د الله تعالی په خپل قدرت سره وکړي او چې څوک په دې ملک کې احتساب کوي مونږ د هغې ملګري یاد ساتئ ګورې احتساب څه ته وایي احتساب حساب کتاب چې څوک حساب کتاب کوي که هغه پوج یې کوي او که پولیس یې کوي او که مولی یې کوي او که قاري یې کوي او که دا قوم یې په خپله کوي
که عاصم منیر د کسولي کاغه کوي هر څوک چې احتساب کوي موږ د هغې ملګري راغلي یاد ساتئ زما خدا اعلان دی چې زه ملګری ما ستاسو به ان شاء الله اعلاني چې څوک احتساب کوي او څوک انصاف کوي موږ به د هغوی ملګري راغلي وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.